بسم الله الرحمن الرحيم. Those that will order me across the road, across the road, the will order me the building na. Do zora waq bo design ke jul kade do building. No do che awal wo de de use wo swimming bath. Do awal swimming bath ho a public. دو بلډینګ ډیر وخت دی خو لکه په ښه کنډیشن کې دی دو په آسټن چرچ روټ کې دی دو آسټن چرچ روټ د موجه عالم روک سره ډیر نږدې دی یو میل یا 1.5 مایل به وي په پوسیلا کې نو دوی فرنٹ طرف ته دی بلډینګ او اوس په آپ له طرف ته ویر شم دو زه ځکه پیلم د دې نه جوړوم چې دو اوس جومات دی اول سویمنګ پول و بیا جاب سینټر شو کیسو مودې لپاره او اوس ماته یاد نشي خو داسې دعا کوله خو ان دو کال نه خو زه په باندې پوهیږم چې جومات دی نو اوس چې اگزیکټلی څومره موده وشوه ماته یې دې انفارمیشن معلومات نشته دو د جومات انفارمیشن بورډ دی لکه نومای او پورا څه نور لکه انفارمیشن د دې بلډینګ ویر کوي دو طرف یو تا دی خپل بلډینګ نه نوې ده چې دو یار کله جوړ کړي ده خو دو بلډینګونه یو کړی دي نو دو بیا دا سي دو بلډینګ ستر ده کیمرا په پو ګرځوم نو دو طرف چې کوم دی دو دی ای زوړی زمانی بلډینګ ده او دو می ته اوس پورا راو وستو دې دې بلډینګ مو تاسو پورا پاته نشته خو به ګورم که څه انفارمیشن راوته نو په ډیسکریپشن کې به واچوم چې دا د څومره وخت بلډینګ دی دا د دې جومات ته اوس اکراس روډ رولم چې مې دې انګل نه وته دا پټو ولم او دا مې اوس پورا پرې پټو کې جومات راوستو او دو په آسپن چرچ روټ کې دی نیچلز بس د دې جومات د پټو مطلب مې و او بس دو ویډیو سار ته ورسیده انشاءالله در باندې شاب و لګي السلام علیکم